تاسو قربان عمران یاست تاسو په خدمت کې حاضر دی پنځنی پروگرام کې مونږه دی وخت کې موجودو په درګه کې مونږ بدلته ملاقات کوو نن جلاد خان سره جلاد خان نوم چې کوم دی دا نوم صرف کافی دی جلاد خان چې څومره خلک یوټیوب استعمالي او څومره خلک فیسبوک استعمالي څومره خلک چې سوشل میډیا استعمالي ابو جلاد خان ډیر زیات خبر دی نن به جلاد خان سره خبرې کوو دی وخت کې مونږ په لار باندې او لک سات کې مونږ جلاد خان ورته ورسو دې نی پروگرام کې مونږ سره ابرار بھائی چې کوم دی ډیر غټ مدد او تعاون دی ابو مونږ سره روت دی په دې مخ کې گاډي کې ابو روان دی ما سره زما مرګره زین منګش چې کوم دی هغه موجود دی وخت کې خپل موبایل باندې ویډیو جوړی یا تاسو کوم ویډیو ویني او زه چې کوم دی په خپل ډرایوینګ کوم ان شاء الله ډیر زرب مونږ جلاد خان کوته ورسو دا چې غسر کې خبرې کیږي هغه تاسو ته مخ په وړاندې راوړو مونږ سره اوسه آباد اوسه تل اوسه خوشاله اوسه دنیا کې وبا راغلی دا کرونا پاکستان ته هم راغلی سب وی دی حوالے سر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زدا و مکانا زما دا درخواست ده چې دا کم کسان کورونو کې دین او دا لکه بارته دین راوځي ځکه چې دا هر سړی ته به دا بیماری لګی کنه او حکومت چې کوم خبره کوي نو دا د لیکلو خبره کوي دا زما ستا د پیدې دپاره خبره کوي چې لکه اوس مسلمانانو ته دا بیماري ونه لګي چې لکه مړه نه شي مار خو مونږ ټول لرو خو مونږ دا وایو چې مونږ له دې الله تعالی د ایمان سره مرګ راکړي او د دغه مرګ نه دې مونږ محفوظ وساتي ځکه چې دا ډېر خطرناک مرګ دی او ډېر د بیزتۍ مرګ دی بس زما خو ګورونو لږ شاته ودرېږي درې فوټه رانه شاته ودرېږي ښه ځکه چې بیا زه وعدم کوم نو چې بیا داسې نه چې زم درسه تیت ته تورۍ نه شم یاره به دا کرونا وار یې سې راغلي دي او زه وایم چې دا لاس مینځمه چې د نورو ته هم چل ور وښیم چې خلک داسې لږ را دی خو را روان وي ملک صاحب دی وایي داسې ګپ ته دا ګپ ته که رښتیا دي نه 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 دا لاس خلک داسې دی نو تاسې دا ینځل فرض دي په موږ باندې ځکه چې دا ډېره نسخاني بیماري ده ډېره سخا بیماري ده نو دا دا خاص واورئ چې دغسې داسې ینځل او د کورونو نه بارته قطن م راووځئ او حکومت چې کومه خبره کړې ده نو هغه بالکل سچ او حق یې خبره کړې دا زما ستا د پیدې دپاره سمخه وریستي نو بس په دې وجه نه راووځي نو دا خلک چې وایي داسې ګپ ته دی پیسو ته لوبه جوړه کړه دا رښتیا دي کس یاره زه به تا ته دا ووایم که نه چې ټوله خبره د عملونو ده عملونه دې صحیح کنه نو به هیڅ هم نشته واریز نشته نور بیماری هم نشته خو چې کله د انسان عمل خراب شي نو به په دغه بیماری راځي ځکه چې دا بیماری په صحابهو باندې راغلی دي 33,000 صحابه چې کوم دی نو دا مړه شوي دي کنه او هغه صحابه چې نبی علیه السلام ورته د جنت زیری ورکړی نو دا خو به مونږ خامخه چې په صحابه راغلي و مونږ رانه څه دنیا خو رانه نه شوه چې په هغوی راغلي ته بیا بار ولې نه وځي ته څه سره یارېږي عمل دې هم ټیک نه دی کنه نه عمل هم خو صحیح دی ملک صاحب په ټوله دنیا باندې مې راغلي په ټوله دنیا باندې یوازې په دې عمل کې نه زه خو ګوره پېښور درسره تا ته راغلم نو بس ما ټیک ته وایرس تا خو احتیاط خپل ضرور کوم او احتیاط کوم راځم خلکو سره ډېر نه ملاوېږي ګڼه ډېره نه جوړوي ډېره ضروري ته څه وایې په دې باره کښې خلکو ته څه وایې څوک نو لکه خبره دا ده چې ګڼه دې نه جوړوي ځکه چې هر قسم خلک راځي په هغو باندې په هغو ته به دغه بیماري لګېدلې بیا بل ته هم ولګي بل ته هم ولګي که نه نو بیا هغو ته هم مسله جوړه شي نورو ته هم چې کوم دی نو مسله جوړه شي نو زه دا درخواست کوم چې تاسې ګڼه مه جوړوئ او خپل احتیاط کوئ او مونځ اودس کوئ د الله تعالی ذکر کوئ او کم مسافر چې کوم دي او کم مسافر چې تللي دي نو د دیرو نه بار مه راووځئ خپل مونځ اودس کوئ د الله تعالی ذکر کوئ نو دغه که نه
او لا سنم چې کوم دی انزل دا پمن باندې فرض چې دا منګه خامخو ان کرونا وزياتي ګو نو خبر ده چې بس الله پاک راوست دې په دې کوم دي څه ملک صاحب دره تو چې ډیر نخ کاری پس کې ما چې څه چل شو دی وایره د وجه غیب شي کې څه څه یار په دا کوم مساله ده یار دروغ نه شو دی کنه چې ستاته تاسو ته دروغ یو نه الله پاک له بس سوال جواب ورکړي ته په کور کې کوارنټاین شې وینې ته کور کې ځان درا کړې کور کې ځان باندې کړې خبر بیا کوم ملک صاحب ته ډیر نه نه باندې چې ته موږ لپاره وې وکړې په څو ټانو سره دوه خبرې وکړلې ملګرو جلال خان سره تاسو مو خبرې ورولې یقین لرم چې دا خبرې به تاسو ډېرې زیاتې خوښې شوې وي دغه د کور نه ووتل درګې ته بوځو درګې نه به واپس پېښور ته ځو موږ سره پروګرام کې اوسې تاسو انشاءالله تعالی روان پروګرام کې به یو بل داسې مېلمه سره تاسو ملاقات کوو او تاسو خبرې به ورسره کوو ډېره مهرباني تاسو زموږ چینل لایک کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او نن بیا کوم ملګري چې پاتې هغوی ته خواست زموږ چینل سبسکرایب کړئ زموږ چینل لایک کړئ ان شاء الله تعالی بل هفته کې به د نیمې مسره تاسو وړاندې راځي پر خپل قربا د باندې اجازه ورکړي ما سره مرګري بندش صاحب جن بندش هم موجود دي تاسو د مینې تاسو د محبت ډیره شکریا تلو آباد سه ان شاء الله به پروګرام کوو